سره زموږ کوم کمپاین سٹارټ کړی دا مردان ضلع کې د درې کټګوریز دي د کریمینلز د هغو خلاف موږ کریک ډاون شروع کړی ده. یو آیس ډیلر آیس پیډلرز دي د آیس متعلق ما خو ډېر پروګرامونه هم وکړلو په مردان ډسټرکټ کې او مردان پولیس ډېرې ښې کاروانې کړي په پوره کال کې او زما خیال ده مردان پولیس به کې پی کې ټولو نه زیات ښه رول ادا کړی وي په د آیس خلاف چې کوم ریکوریز وکړلو د تاسو علاقې کې یا ټول مردان کې یا تاسو ټول ته ښه پته ده. اوس زموږ کمپین کې یو دغه ګروپ هم ټارګټ ده چې کوم په کلو کو کوڅو کې دغه زار خرڅوي آیس د هغو خلاف کریک ډاون شروع ده په زور شور سره. دویم ګروپ د کریمینل دغه سودخواره دي دغه عام خلک زمون مختلفو طریقو سره غیره گیر کړی دی او خپل یو جال کې او خلک ته ډیر تنگ دي د هغو خلاف کمپین سٹارټ ده. او دریم کیټګری سکون ده هغه ده لینډ مافیا یا لینډ گریبر سکون دي یا مردان زمکه خوږی دي او دا قیمتي شولې وخت سره سره لہذا لینڈ ایشو سکون دي هغه ډیر زیات شول په مردان کې نو دا سکون خلک دي عادي مو ټارګټ دي په دغه کمپین کې آلریډي موږ سره فکر شته دي موږ تاسو سره شیر کولی شو میډیا سره موږ شیر کړی دي اوس پورې زموږ کوم بیا موږ د دې خبرې ضرورت محسوس کړلو اوس چې دنه یو سټیپ وړاندې لاړ شو چونکې دا سودخواري چې کوم یا لینډ مافیا هغه لږ غونې ځان ته زورور وای اگر چې بي خو ډېر زیات بوزدله او خدا دا چې کوم د هغو وکټمز متاثرینو یا هغو مختلفو طریقو سره راګیر کړي وي نو هغه کله چې وایره وي چې هغه اف آی آر نه کول غواړي نو د نننی موږ تاسو سره ناستې دا مقصد ده چې موږ یو ډیسک جوړ کړو د ایس پی صاحب دفتر کې نو هیچ چاته د تاڼې ته اتلو ضرورت نشته کا د شیرګډ تاڼه ده کا د لوندخوړ ده او کا د تغبئی تاڼه ده یا د ساړو شاه دغه علاقو خلکو څومره چې چا د چا سودخور خلاف کمپلینټ وي یا د لینڈ مافیا خلاف کو کمپلینٹ بھی تانے تتلو ضرورت نشتا سمپل یو درخواست کی اولی کی او آدھے ایس پی صاحب دفتر کی مو یو ڈیسک چوڑ کھڑے یو ڈراپ باکس تھا آگا کی وقت پل نمبر پی بنی اولی کی او درخواست سمپل اولی کی تو دیسے خلق تو مکمل تحفظ منگور کھو او بلدہ سے قانونی کاروائی بخام خواب کی گی